अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद लरम कि तासु बटोल पर सेहत रोग है। नन द स्टाइकोमेट्री पर चैप्टर के जमंगा टॉपिक दे एक्सेस एंड लिमिटिंग रिएजेंट्स। एक्सेस एंड लिमिटिंग रिएजेंट याद साथई द रिएजेंट्स पर जे बांधे तासु रिएक्टेंट्स हम लिख ले दा सिर्फ रिएक्टेंट्स की दा प्रोडक्ट्स की नहीं खा लिमिटिंग और एक्सेस चरतवी दा रिएक्टेंट्स की इन रिएजेंट्स दा मुराद څه دی هر هغه شی چې هغه ریاکشن کوي نو څوک دی هغه ریاکټنټس دي صحیح ده نو تاسو ردی په ځای باندې لیکلی شئ لیمیټینګ اینڈ ایکسس ریاکټنټس هم لیکلی شئ ډیفینیشنز یې لیکم اول تاسو کتاب لیکلی دی ایکسس لیمیټینګ یې تر مخکې کړی دی ډیفینیشن یې ولیکئ چې دی ریاکټنټ دا هغه ریاکټنټ دی which is consumed څه ته وایي خرج کېدل ہوتا which is consumed earlier during a chemical reaction. The chemical reaction په دوران کې چې څوک مخ کې ختم شو نور لاشته دی او دی ختم شو is called دغه ته څه وایو limiting دا د ټولو نه اسانه ډیفینیشن limiting reagent یا reactant یو ډیفینیشن دا شو که دا ډیفینیشن د چا نه خو نو بل ډیفینیشن یې دا دی reactant the reactant which produces دا چې ځکه example در کوم ډېر ښایسته به پې پوه شئ صحیح ده the reactant which produces least number of moles of products یو وایي لس موله دي جوړ شي او بل reactant وایي نه 3 موله دي جوړ شي څوک چې وایي چې لږ دي جوړ شي that is your limiting reactant دغه ستا څه شی دی limiting reactant دی least number of moles of product is called دغه شی د وسوایو limiting reagent که دا ډیفینیشن هم د چا نه خو بل هم درته لیکم دا پروډکټ په چا ډیپند کوي په ایکسس ډیپند کوي که په لیمیټینګ باندې ایکسس واسم شته غریب وای ما ته ګنا نشته زه خو یم په خپل ځوان را ختم شو نو په چا ډیپند کوي په لیمیټینګ باندې نو د ریاکټنټ which limits the amount of product کوم چې د amount of product باندې کنټرول ساتي نو داسې ساده لفظونه the reactant which controls the amount of product is called limiting reactant دا بل ډیفینیشن پکې زماره طرفه دروالی بل ډیفینیشن څه دی the reactant دا هغه reactant دی which limits څه مطلب ہو controls the limits څه مطلب دی controls the amount of product د پلاس کی چې څومره پروډکټ دی جوړ شي څومره دی جوړو نشي بل خو سم ډیر دی is called limiting reagent نو تاسو ته ما درې ډیفینیشنز ولیکل او د درې وړو ډیفینیشنو صرف یو مطلب دی او هغه دا دی چې هر هغه شی کوم چې په ریاکشن کې د وخت نه مخکې ختم شو دغه شی ته وسوایو limiting reagent وایو ټیک ده اوس ولیکئ ځان سره ایکسس ریاکټنټ نو په دې ډیفینیشن ځان پوه کړئ د ریاکټنټ داسې ریاکټنټ whose some amount د چا چې څه نه څه amount remain unused بغیر استعماله پاتې شي یعنې په ریاکشن کې حصه وانه غستله even after the completion of reaction حتی کې چې ریاکشن کمپلیټ شوی دی خو د لاست څه amount unused پاتې دی دغه شي ته به څه وایو ایکسس ریاکټنټ نو ایکسپلینیشن کو with example ایکسپلینیشن درته لیکم ښه consider the following ساس کتاب چې کوم ریاکشن راغسته following reaction دا ریاکشن کنسیډر کړئ 2 مول هایدروجن ریاکشن کوي د 1 مول اکسیجن سره موږ له سره کوي 2 مول اوبر راکړي دا سمبل شي دا سره کې 2 مول دي 2 مول دي نو دا 4 ګرام دي 4 ګرام او دا 32 ګرام دی دا به څه جوړیږي 36 ګرام به جوړیږي لاب کنزرویشن اف ماس دا ټیک شولا اوس راځو دلا د سټایکومټریک اماونټس وای د بیلنس کیمیکل ایکویشن مطابق چې کوم اماونټس دي یا ساتي دا 36 او 32 یوازې نو کدا ډبلې دام ډبل کا دام ډبل کا پرې پوهیږي کنه خو د دې مطابق بځي سبا د دې مطابق بځي غو دا یو سره بل وایي یا دا 4 ګرام 32 ګرام دا 8 ګرام کو دا څه شي کو 8 ګرام دا مې ډبل کا کنه نو دا وسو شي 64 ګرام او دا وسو شي نو دا به 72 ګرام شي ټیک شو داسې پسې ځي
داسې پسې ځي ځکه چې زه دا یو شی کاپي کوم چې د دوو دپاره یو مول پکار دی او جوړیږي به 2 موله دغه شی ایگزیکټ فالو کوم نو که ته د دومره نه ریاکشن لګي او که د دومره نه لګي خو فالو کې څه شی همدا شی فالو کې دی اماونټس ته څه شی وایي کوم اماونټس چې اکارډینګ ټو د بیلنس کیمیکل ایکویشن دي دغه اماونټس ته سټایکومیټریک اماونټس وایي څه شی ورته وایي دی اماونټس ته سټایکومیټریک اماونټس څه شی ورته وایي سټایکومیټریک اماونټ دا خو ستا خپل ډیمانډ دی که لږ اوبه جوړې د 2 موله ریاکشن ولګوه که ډېرې جوړې د 4 نه ولګوه او که لږ ډېرې جوړې د 8 نه ولګوه صحیح ده داسې پسې ځه خو خو پوهېږئ که نه دا خو ستا په ډیمانډ باندې ډیپینډ کوي خو ټول به یو شی فالو کوي څومره چې دا لګي دومره وله دا لګي صحیح ده دا به تا د دې ځینې یاد کړئ د بیلنس کیمیکل ایکویشن دا ستاسو څه شی دی دا ستاسو بیلنس کیمیکل ایکویشن دی دلته ګورئ ښه اوس ما ته غوږ شئ If we take these amounts exactly, the stoichiometric amounts من exact والو, then there will be no limiting or excess reagent. چې یو ختمیږي بل بم exact په ټیم ختمیږي. داسې خو نه ده چې اکسیجن به ختم شي او هایدروجن به لا پوتي ځکه چې څومره په کار عمره ما اخیستی که نه نو بیا به د limiting او د excess concept نه وي صحیح ده دا سنټنس ولیکئ. If we take کله چې مونږ حقیقت ته راځو داسې لاسو ته راونغاړو چې لکه دا ریاکشن کول غواړي لیب ته لاړم ایز ا ساینټسټ او دا ریاکشن اوس کوم دا دی یا بل ریاکشن دی چېرته دی په دنیا کې چې چېرته هم ریاکشن پریکټیکلي کوئ it is quite difficult to take these stoichiometric amounts exactly چېرته هم دا پاسبل نه ده چې دا اماونټ چې تاسو څه والی ایګزیکټلي والی بله ریزنز دي خو یو ریزن پکې دا دی یو ریزن پکې دا دی چې دا ډېر زیات ټایم کنزیومینګ دی څه شی دی که ته وایې چې زه 4 ګرامه لمه نو دا خو سوال نه پیدا کېږي چې ته دې په بیلنس باندې کېږي ایګزیکټ 4 دی راشي فرض کا 5 رال نو ته یو می سیوا کو چې دا راکمې به ته 3.99 تر ورسېدل به به تورې کده خو 0.1 کم دی چې به ورواړ ته به 4.5 شي او دا پټپټونه وروهني صحیح تر ما خامه پورې دا ټایم کنزیومینګ دی دا کیسې بیا مونږه نه کوو نیر باندې سباله 4 رال او 4.1 دی چې ګوتی ورنه وړي ډونټ ډیسټرب کې دې شي اوس 3.8 کې نور به پسې خراب کې دا 4.1 پرې دا پرې پوهیږئ او ته زه راکموما رقم د کو 3.9 د کو به ته چې ورګه دا خو یو رقم کو 4 ته کومه دا پیری کې دي 4.5 ته ورسې صحیح ده نو ایرر بدل نه سیوا کیږي ایرر بدل نشي کیږي ایرر به خامخا دلته خو ته کوشش کوي چې کم سے کم وساتې څه وساتې زیرو ایرر خو نشي ساتلی خو کم سے کم وساتې ټیک ده دلته ګورئ نو ان ایکچوال پریکټس اول دا پریز ولیکئ ان ایکچوال پریکټس حقیقت څه دی حقیقت دا دی ان ایکچوال practice actual practice मतलब چې تکله په لیب کې لګي یو کیمستري کې in actual practice we cannot نو یو ریزن څه دی ریزن نمبر 1 دا دی چې taking exact amounts is quite time consuming دا څه شي دا time consuming the weight taking دویم ریزن سره شابه چې تکله دا هایدروجن اله دا په بازار کې اله د انډستری نه بیالي او اکسیجن په انډستری نه لګنه دا چې ته ملاوي نو دلته په زبر سکتر مې اپلاتون کړلې دا ایگزیکټ اماونټ هم واغسته پاسبل نه ده خو لیټ سپوز تا واغستل ته ډېر تکړه سړی د لاسو د ډېره ښه صفایي ده او تا ایگزیکټ اماونټس واغستل خو تا سره د مارکیټ نه ګپله شوې ده ګپله دا ده چې تا ته ویلي چې تاله زه پیور هایدروجن در کوم او ایم پیور یې در کړی دی په سلنډر کې سره لږ نایټروجن هم ورتلی ده نو دلته خو یې ته تلې په وزن باندې ستا خو دا خیال دی چې ما دومره هایدروجن واغستو خو ټیکنیکلي خو تا دومره هایدروجن وانه غستو که ځکه چې هلته پکې کرپشن شوی دی امپیورټي پکې ده څه پکې ده امپیورټي پکې ده بیا ریاکشن ته خو پته لګي که تا ته پته نه لګي ریاکشن ته خو پته لګي اکسیجن خو به هایدروجن رانیسي نو تا خو له صحیح عمر هایدروجن خو تا نه دی لېږلی پرې پوه شوئ نو دویم ریزن څه شی دی دس از آلسو ا ویری ټیکنیکل ریزن او هغه دا دی چې امپیورټي آف د ریاکټنس امپیورټي آف ریاکټنس کېدی شي تا ته څه پته لګي دوکه در سره شوي او ستا ریاکټنس څه شی وي امپیور وي دلته په وزن تا پوره لیږلي خو په حقیقت کې به کم تلي ٹھیک شو نو دا دوه ریزن د دې ریزن د وجې نه موږ سټایکومیټریک اماونټس ایګزیکټ نشو اخیستلی په دې ځای کې تاسو زه پوه کوم چې ایکسس به څنګه ځان ښکاره کوي او لیمیټینګ به ځان څنګه ښکاره کوي یو تصویري شکل ول ورکوو ریاکشن خو ستاسو دا دی دا هایدروجن فرض کړئ ما څه شی واخیسته د دوو دپاره څو پکار دي یو د څلورو دپاره به څو پکار دي او ما نه غلطي وشوه د څلورو دپاره ما 3 واخیسته نو ګورو چې اوس ایکسس به ځان څنګه ښکاره کوي دا زما هایدروجن دی هایدروجن څه شی H2 که نه نو داسې تصویر ول ورکړئ دا یو هایدروجن دی او دا بل هایدروجن د خپل منځ کې بانډ جوړ کړي دا ما څو H2 واغسته څلور او د دې ریاکشن کومه د چا سره د اکسیجن سره ریاکشن اکسیجن په سور پین باندې ظاهره کو اکسیجن څو پکار دي O2 څو O2 پکار دي 2 خو زما 2 نشو اغستل کله برانه 2 نیم کېدل او کله با
څلور کېدل نو بس ما په درې وې اتفاق وکړو چې چلې ته پکې درې لاړ شه. صحیح ده. نو درې دا دي، درې مې دا دي ولیکل. دا اکسیجن دی، دا یو اکسیجن او دا بل اکسیجن، دا بل اکسیجن شو او دا بل اکسیجن شو. صحیح ده. اوس بل ته اوبه جوړېږي که نه به جوړېږي؟ نو اوبه ته جوړه کوي. ریاکشن وشو دا دی. ښه اوبه څنګه جوړېږي؟ اوبو کې څه یو سور او دوه دا اکسیجن دی، دوه بلو، دوه بلو داسې که نه اوبه داسې که نه دا یو اوبه جوړې شولې. دا څنګه دا اوبه جوړې شو؟ دا ګورئ ځان پوه کوئ. دا بانډ ورته مات شو، دا بانډ مات شو که نه داسې، دا بانډ داسې مات شو، دلته یې ځان سره دا مات کړو. نو د یو اکسیجن دا دواړه هایدروجن واغست، دا بل اکسیجن به څه کوي؟ دا به ځان له بل ماتوي، دا به ځان له نو یو دوه ماتوي که ستاسو خیر. نو څو اوبه جوړې شوې؟ دوه مالیکول یا دوه چرڅالی دا جوړ شو، دا جوړ شو. اوبه جوړېږي روانې دي. ښه دا خو یو اکسیجن مات شو، دا بل اکسیجن وایي زه ماتېږم، دا مات شو، دا به ځان سره دوه نور مات کړي. ځکه چې یو ته څو پکار دي؟ یو ته دوه پکار دي که نه؟ نو هغه یو ځان سره دوه جوړ شو که نه؟ نو دوی به څه وکړي؟ څلور هایدروجن و. بس هایدروجن ته که تاسو ګورئ ختم شو. خو که تاسو فکر وکړئ دا یو ځوان پکې روغ ګرځي، لوبه ختمه شوې ده، ریاکشن ختم شوی او دا پکې اوس هم سندرې وایي. ځوان به پکې دلته دا به بغیر د توړه پورې وځي. خلک وایي که نه بغیر د توړه لاړه. بلو زه څه شی شو کومه؟ دا هایدروجن دي، دا څه شی دي؟ هایدروجن دي. او دا ریډ څه شی دی؟ دا اکسیجن دي. او دا زما سره څه شی جوړیږي؟ دا به اوس لري. دلته زما سره H2O جو H2O به زه داسې ولیکم H2O، دا سور پکې اکسیجن دی که نه؟ او پلس دې ځای کې ما یو روغ اکسیجن هم لیکلی که ستاسو خیر. دوه ریاکټنټس یو هایدروجن او بل اکسیجن، یو پکې لا سټیل دا د شته دی روغ موجود دی، څه ته خرج شو څه موجود دی. نو تاسو د ډیفینیشن ته وګورئ. د ریاکټنټ whose some amount remains unused even after the completion of reaction. هغه ریاکټنټ د چا چې څه نه څه اماونټ لا د ریاکشن ختم شوی اوس هم هسې پروت دی، that is called excess reagent. نو اکسیجن زما څه دی؟ دا excess reagent دی. او داسې هم پته لګي د دوو دپاره څو پکار دي؟ یو. نو څلورو نه څو پکارو؟ دوه پکارو، خو ما درې اخیستې دي. سیوا کړی مې دی. ایکسس څه ته وایي؟ سیوا. نو اکسیجن ستاسو ایکسس دی او دا بل څه دی؟ دا ختم شو. نو دا لیمیټنګ دی. دا څه شی دی؟ دس از limiting reagent. او د دې په ډیفینیشن لږ ځان پوه کړئ. شاباش. دلته ګوره په درې وړو ډیفینیشن هم پوه کومه. The reactant which is consumed earlier during a chemical reaction. دا ریاکشن چې روانو څوک مخکې ختم شو؟ کوم چې مخکې ختم شو that is your limiting reagent. دغه ډیفینیشن باندې خو پوه شئ. دی بل ته ګورئ. The reactant which produces least number of moles of product. په دې باندې زیاته لکان نه پوهېږي. دلته ګورئ په یو باندې فوکس کوئ. 2 موله هایدروجن چې نو اوبه څو موله پیدا کېږي؟ 2 موله. دلته 4 موله دي. د ده په زړه کې ارمان سره چې څو موله اوبه دي جوړ شي؟ 4 موله اوبه دي جوړ شي. صحیح ده. او اکسیجن د یو موله دلته ګورئ، یو مول اکسیجن چې کوم دی د دې نه 2 موله جوړېږي. د دې نه څو جوړېږي؟ 2 موله جوړېږي. او زما سره تصوره 3 موله دی. نو دا ته چې څو موله اوبه دي جوړ شي؟ 6 موله دي جوړ شي. څو دي جوړ شي؟ 6. نو څوک په ډېرې دي جوړ شي او څوک په لږې دي جوړ شي؟ هایدروجن مطابق 4 موله اوبه پکار دي دلته، او د اکسیجن مطابق 6 موله اوبه پکار دي. نو څوک په چې لږ دي جوړ شي دغه به لیمیټینګ وي. دغه به څه شی وي؟ اوس په ډیفینیشن پوه شوئ. The reactant which limits یعنی controls، دا خو به ډېر شپېلي وي، ډېر اوازونه به وکړي چې 6 موله اوبه دي جوړې شي. پر ده څوک مني؟ څنګه یې مني؟ دا خو چې جوړوي د داسې جوړوي. دا وایي چې زه نه یم نو ته دې یې نو. صحیح ده. نو دا قصه چا ودروله؟ کنټرول چا کړه؟ هایدروجن. یعنی لیمیټینګ ریاکټنټ. نو هر هغه ریاکټنټ کوم چې ریاکشن کې د پروډکټ اماونټ کنټرول چابي د چا سي چې دومره دي جوړ شي دومره دي جوړ نشي، د لیمیټینګ سره دغه څه شي وایي؟ لیمیټینګ. اوس په پوه شوي؟ ګډ. اوس موږ ته به څنګه پته لګي چې دا لیمیټینګ دی او دا ایکسس دی؟ دلته موږ تصویر ورکو. صحیح ده. نو نیکسٹ زمونږ ټاپک دی بورډ چې صفا شي هاو ټو نو یا هاو ټو فایند لیمیټینګ اینڈ ایکسس ریجنټ ان ا ریاکشن. ځنې کیسونو کې آسان وي، ځنې کې ګران وي. دا صفا کې دا نوٹ کې ځان سره شاباس دا ځان سره نوٹ کې بیا هاو ټو فایند راځو ښه reagent. موږ ته به څنګه پته لګي چې څوک لیمیټینګ دی او څوک ایکسس reagent. In some cases ځینې ریاکشنو کې in some cases it is easy مطلب obviously easy to know but in many cases اکثر کیسونو کې زه به دا وایم چې په ایزی کیس کې تاسو کیلکولیشن کوئ. څه کوئ؟ کیلکولیشن. but in many cases it needs calculations. دلته بیا څه پکار وي؟
دغه لپاره بیا موږ کیلکولیشنز کوو او د کیلکولیشنز نه معلومو چې څوک لیمیټینګ دی او څوک ایکسس دی. نو فار دیس د دې لپاره به موږ څه کوو؟ فار دیس د فالوینګ سټیپس آر فالوډ. سټیپ نمبر 1 څه وایو؟ که چرته تا اماونټس درکړي دي صحیح ده د ماس په یونټ کې نو ډایرکټ کنورټ کا مولز ته صحیح ده دا ولیکئ. سټیپ نمبر 2 کې دا وکړه چې یوز بیلنس کیمیکل ایکویشن. بیلنس کیمیکل ایکویشن استعمال کا او د هر یو ریاکټنټ نه تاسو وکړه چې ته څومره پروډکټ جوړول غواړي. څنګه چې ما وختي د هایدروجن نه وکړو چې تاسو جوړه او اکسیجن تاسو جوړه. په دې کې به تاسو څه نه هل پالي ما تاسو څنګه وختي پته ولګی چې د څلور نه څلور جوړیږي او د درېو نه شپږ جوړي. د بیلنس کیمیکل ایکویشن نه ده صحیح ده. نو دې کې څوک په دریم سټیپ کې یوز د هر یو ریاکټنټ چې څومره مولز دي دغه په لحاظ څو ګوره چې څومره پروډکټ جوړیږي. A څومره پروډکټ غواړي چې جوړ کړي او B څومره پروډکټ غواړي چې جوړ کړي. او بیلنس کیمیکل ایکویشن او د خپل اویلیبل مولز ته وګوره. آسان کار دی زموږ پرستو پوهیږم او په اخره کې څو غږی نه وتا ته پته ولګي کنه یو به وي دومره دی جوړ شي او بل به وي دومره دی جوړ. اسو کوی چې دومره دی جوړ شي لګ دی جوړ شي دیٹ از لیمیټینګ او بل اتوماتیکلی ایکسس شو. نو دا دریم سټیپ نه دی. د دریم سټیپ کې موږ اعلان کوو. څه شي کوو؟ اعلان کوو. جمعه ته بلاړ شي او لوډ سپیکر کې به اعلان وکړي. دریم سټیپ کې موږ اعلان کوو. نو د ریاکټنټ which produces least number of moles of the product is limiting and the other is excess. سړی ما سل غزدان غواړي بل ورته څه ویلو एग्जांपल पे को उस बार से क्लियर सब पे को एग्जांपल पे को शाबाश. एग्जांपल नंबर 1.13 कार्बन डाइऑक्साइड او اوبه ملاو صحیح ده او دا موږ له څه شي راکړي کاربونیک اسید H2CO3 دا دی کنه دی 120 ګرام CO2 درکړی دی او 80 ګرام څه شي درکړی دی اوبه درکړي دي. اوس ته پوښتنه تا ګورئ آپشن A یعنی سیکشن A کې زموږ نه تاسو کړی دی لیمیټینګ ریاکټنټ راته و چې څوک دی لیمیټینګ ریएجنट دا پکې څوک دی. نو تاسو نه زه تاسو کوم چې څوک دی شاواسي نو یو زیات لکه چا आवाज مو کو زیات پزله کې وای چې سر په دې کې سړي دا استاد مونږ ته دومره سټیپونه وایي دا یو 120 دی او یو 80 دی خو دا 80 شو نه. هاو ډو یو نو چې 80 ستا لیمیټینګ ریاکټ دغه دی دا لیمیټینګ دی. ته ګرامز ته نه ګورې ته به مولز ته ګورې. څه ته وګورې نو چرته د کمر نه مونږ ورځي ښا دې شي ته نه ګورې چې دا ډېر دی دیس کې د ډېر او د لک پته مونږ ته نه لګي څه سوچ مونږ مولز ته نه کنورټ کړو کدا 120 دی خو په 44 ډیوایډ کیږي صحیح ده او کدا 80 دی نو په 18 ډیوایډ کیږي نو د مولز دی شو د مولز لک شنو دې ته نه ګور. بی نمبر باندې څه چې دا نه غوښته دی میکسیمم اماونت اف پروډکټ زموږ څوک دی H2CO3 دی کنه n grams دا دواړه کوېسچن به وسو حل کوو. اول راځو د A نمبر ته. څه ته راځو A ته. د A لپاره به موږ څه وکړو شاباس. اول کار څه دی کنورټ چې د کوم اماونټ چې درکړي دي ګرامز څه ته کنورټ کا ګرامز ته. نو زه اول کوم فار کاربن ډای اکساید د کاربن ډای اکساید کیسه ته مخکې ختمو بیا وا د دې بل یا د سیکشن ورکې دلته به کوم فار H2O دواړو لپاره به کوم عمل صحیح ده. دلته ګورئ نو کاربن ډای اکساید ماس یې مال سره راکړي د شي شاټي ورکې مې راکړي دی 120 ګرام دا دی کنه غټ ام اس دی 44 مولر ماس دا دی کنه ګرام پر مول ګوره ګیون ماس ان ګرامز او دا څه دی مولر ماس او څه بوله معلوم کوم مولز بوله معلوم کوم کنه m by m دا مونږ کړه کنه کړه دا ډېر آسان کار دی. زه تاسو چپټر شروع کړل دی نو دا به څه شابه دا وکي نو دا به شي 120 ډیوایډډ بای 44 یونټ منټ لیکلو ته ضرورت نشته. نه براشي 2.72 مولز دا د مولز دا د چا مول شو د شو در پاره مو کې شاباسي ام یې څومره درکړی دی ګرام به د ګرام څخه کټ شي نو څه پاتې شي مولز. نو مولز خو معلوم شو ولنه کارو شو ولنه سټیپ او شو چې سم وکړو ما کوم ماسونه چې راکړي هغه مې کنورټ کړو مولز ته. دویم کې وڅ کې بیلنس کیمیکل ایکویشن ته لاړ شو د دوړو په باره کې ته تاسو وکړه د کاربن ډای اکساید په باره کې څه خیال دی. نو بیلنس کیمیکل ایکویشن ماته وایي چې زه د یو مول نه یو مول پروډکټ جوړوم صحیح ده. نو دلته به زه وایم چې 2.72 نه به 2.72 پروډکټ جوړ شي. بیا به ته پوښتنه کوم چې خدای کاربن ډای اکساید خو راته ول اوس راته د اوبو وایا نو د اوبو په باره کې راته وایي چې دلته د دنم د یو نه یو جوړوم صحیح ده. نو پروډکټ دا به څوک دا غواړي چې دومره پروډکټ ځکه د یو نه یو جوړیږي کنه نو دا وایي چې دومره دی جوړ شي او دا بل وایي چې دومره دی جوړ شي. نو پته ولګی چې کاربن ډای اکساید څه شی دی لیمیټینګ دی. وخت استاد دا خیر وګڼي چې دا ډیر دی او دا لګ دی نو په دغه ځبانه به ججمنټ نه کوي. دا سټیټمنټ ولیکئ اخیره کې به کمپیریزن کې دا سټیپ د څه شي د کمپیریزن دی
اوس به کمپیریزن وکړئ تاسو دته وګورئ او دته وګورئ یو وی دومره دی جوړ شي او بل وی دومره دی جوړ شي څوک وی چې لږ دی جوړ شي that is your limiting reaction. So SO2 is a limiting reagent. SO2 په کې څه شی شو limiting reagent. دا خو زمونږ انسر شو د پارت A. چا انسر شو د پارت A. دا طرف صفه کومه به پارت B دلته سال کومه ښه دا وشو نن سره نوٹ کې تصویر ته والے شاباش. اوس راځو دا پارت A دلته سال کو دا پارت A دلته سال کو صحیح پارت B نو پارت B کې موږ تاسو وایي تر راته چې د ریاکشن کې با څومره پروډکټ جوړیږي څومره پروډکټ به جوړیږي نو یاد ساتئ تاسو به دا ولیکئ دلته اور یا product in the reaction is always formed according to the limiting reactant is always formed according to limiting reactant. In this reaction دا په طریقې خدینه بغیر کار نه کوي. In this reaction carbon dioxide produces څومره moles 2.72 moles of carbonic acid product او product زموږ څوک دی product یعنی کې H2CO3 carbonic acid نو زموږ سره خو moles رال so moles of carbonic acid دا خو موږ سره رال moles of carbonic acid دا خو موږ ته پته په ریاکشن کې به څو مول جوړیږي هغه سری 2.72 moles خو زمانه خو څه غوښته ماره خو ماس غوښته صحیح ده نو زبر د مول در ماس هم ځانته وي معنی غوښته څه شه ده mass of amount of H2CO3 in grams معنی خو دا غوښته نو دا موږ څنګه معلومو غزړه فارموله ده کنه دا فارموله ده N is equal to M/M تر مول در ماس ضرورت ده نو مول در ماس ولا معلوم کې شابه سي که پر افیکشن کې کوي او که دلته کوي مول در ماس به څه شي نو دو هایدروجن دي یو کاربن دی او 16 48 ست راځي 62 grams per mole نو دا بشي 2.72 moles او مول در ماس څه شي 62 ګرام پر مول نو یونټ لیکي یونټ با مول به د مول سره کټ شي په خپل ته ماس جوړ شو نو ست رال شابه دې ناراضي 169.07 grams دا ستاسو څه شي شو انس په دې ریاکشن کې به هم دومره پروډکټ جوړیږي میکسیمم د دې نه سیوا نشي جوړېدل د نن د پاره هم دومره کافي وا الله حافظ and see you in the next class ٹھیک ده